حادثه د پلار په حیثیت باندې ما تاسو ته بیان کړی د سوسو پیری داسې په کې وضعیت به موقع راغلي دي لاول نه ورځ ستاسو ټول شکریا ادا کوم زموږ د مشران چې راغلي محترمین چې راغلي علما چې راغلي دلته دا خبره چې زه په کم انداز کوم صرف د دې دپاره کوم چې آینده ګورې داسې حادثه را نه شي زما بچی هر قسمه د ژوند ته تیار و هغه کار یو ابیلیټي پرته وه چې راتلونکي ژوند کې هغه نه ښه یو غټ افسر جوړېدای شو د هغه سره د علم و زموږ حفظ و د دین و سره هم خپل پوره کوشش کړی و دا بچی چې په څه وجوهاتو باندې لاړو هر سړي ته دننه نه پته ده صرف زما وینا دا ده چې آینده دپاره داسې وي سا زموږ د لاړ نه شي ځکه چې هغه ماته وسوئ چې زما سه قصور ما مې تو جینا چاته تا خبره ده چې زه خو ما خو ژوند غوښتو ما سره خو سیزونه موجود و ما خو علم کړی و د علم دپاره مې اراده وه حفظ مې کړی و ټاپر وم د خپل کلاس زما سره چې کوم دی هر یو سیز موجود و بچو زه اوس ته هغه ته د غزه چې هغه سره کله یو ځای شم زما خپل هغه راځي علماو ته پته وي هغه دا یو سوال کوي چې ما زما خو ژوند غوښتو زه هغه له څه جواب ورکړم نو هر سړی په دې خپل ګرېوان کې سوچ وکړي مهرباني وکړي ګوره لس مقتدیان دي او 75 ورته استادان دي مثال یې دغه دی هر سړی وایي زه مشر یم هر سړی وایي زه مشر یم نو تاسو ګوره د خپل مشري خپله ټیک کړئ د دې وجوهاتو په وجه باندې چې کوم دی نن زما بچی نشته دی چې زما عمر هغه رارسېدلی او زما عمر و د چا چې داسې بچی دی چې هغه ته پته وي چې یاره دې بچي سره زه محنت کم کوم موږ د هغه سره محنت بیخي نه دی کړی نه ورته کار شوي یو نه مو ته چاته چا سخته خبره کړې د خپل کلي مشران وګوري د هغه دا تګ نه صرف پته لګېده نو نن زه تپوس کوم چې زما بچی نن دلته ولې نشته زما چې کومه سهاره ما جوړه کړې وه ځانله هغه نور بچي مې د خیره خو نن د هغه وجه څه وه د دې وجوهات شاته څه دي هر سړي ته پته ده او بیا هم خاموشه دی یو مثال در کوم د مشران دي سلطان کاکا ته پته ده داسې مثالونه چې کوم وي دا سره د دې دپاره وي ګوره په جومات کې یو ماشوم رانیو کړي که نه څوک دا نه وایي چې د عزیز دا بچی دی یا د ایوب خان بچی دی هر سړی وایي دا بچی ما لکه پوهوي که نه ګوره په دې ځګي کې ته صرف نر شه دا ووایه یاره د پلانکي بچی دی دا ټیک کوي نو هر یو پلار په زړه کې دننه دغه شان خفګان کې لاړ شي چې یاره زما هغه بچی دی زما بچی زما بچی دی زه صرف وایم په دې معاشره کې لږ صفا نظام راولئ لږ صفا شي ټول خلک ګوره دړنې دا یور یو باسي مرګ د الله پاک سره دی ګوره عیسا ته وګورئ د کم ځنې ډېره روان په موټر سایکل باندې ګولۍ د کم ځګي نه راله دا دوی نه ګرم کوم خو زه صرف وایم چې هغه وجوهات ګرم کوم چې دا آینده لپاره کم سه کم داسې ولای هم دراولي دا مشري محدود کوي هر سړی وایي ما کیمرې ته مخامخ کوم زه خبره کوم ما کیمرې دې یو لار جوړې تاسو کتلې سوم راخلې هر سړی وایي چې بس زه دې کیمرې ته مخامخ راشم په بلټې مې نه خدو کوي اوسمه نه خدو کوي بل څه کوي د خلکو د پاسه ما سره 15 کسانې سو په ما سره د لسی سو په شی او هغه داسې نشه جوړه کیده انسان نه د سره سه اقتدار نه یو غوره دغه د پاره هغه پزان کې سوم راز پاور جوړ کیږي زه یې ما بس زه یې ما زم لازم ته کې لر کوي چې انده د پاره بیا زمون د سي بچي را نه شي او تاسو سره ټول زیاته مې ربادي دا کوم د زړه اخلاص اند او ما او تاسو په دې قدر کې ټول مشران چې موږ را ته دي چانه دي په دې پاک ټول ټول راتلون په خلکو په پاک عزت نصیب الله خوشاله در او مخکې خو دې مو ته خیر
al grup.